د زلن ټي وی ډیرو زیاتو ګرانو کتونکو د یا قربان زما ملګرو پښتنو ما سره یو ملګری هم ولاړ د سره یو سو خبرې اترې هم کومه ځکه چې چک درا میله او د میلې کې بیا راغلی د لری لری نه پښتانه سلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه دی او تعلق کوم سره ساتي زما نوم جی خلیل محمد دی او زه چک درا چټپټ سره تعلق لرم خاص د چټپټ جی جی چټپټ کې څه مشهور دی چټپټ کې خو داسې کنډرا تمشته ملکن بورډم واقع دی او کنډرا ته تبا مخکوم ډیر زیات فارن ټو ورست راتلل لہذا اوس دغه سلسله لګه کوم شوی دا ډیر خيسته زین دی پکې زبردست غرونه دی پکې او نه نو دا ولی چې کوم شوی دا د روډ نشواله دی سنور سم مسلې پیښې شو مخه ترالی دا جی یو خو اویرنس نشتا او د دې سره سره د انفراستراکچر ډیر غټه مسله ده چې کلم سوک راځي نو اغي ته د لارې ډیر غټه مسله ده لہذا زه خپل ځانی وې مچ انفراستراکچر غټه مسله ده او بل دا چې داسې څوک دا مطلب شوکه هم نه چې دلته کې داسې ښایسته ځایونه شته چا د اوسه پورې داسې څه پروګرام وغیرہ چا داسې څه نه دي کړي چې داسې ځونه ښکاره شي او خلک دې ته راشي وویني لہذا دې وجې نه اوس دا سلسله لګه کومه شوې ده پښتانه او بیا د چکدرې خلک او بیا د دوی میلمستیا څنګه ده نو که موږ وګورو نو بیسیکلی پښتانه خو د میلمستیا لپاره ډېر زیات مشهور دي او خاص کر دلته خو ډیر زیات د پخوان او د ډیر عمر نه پښتانه مطلب موجود دي نه هغه په هاسپیټلټي کې ملمستیا کې ډیر زیات مشهور دي او ډیر زیات خدي د ملک نور او برخو ته یا زمونږ د خیبر پښتونخوا نور زګونو ته داسې د سیل زیونه هغه ته ځي نو زیونه خدا سشتا خو شاه زمونږ سره ډیر زبردست زیونه دي او بالکل مونږ هلته کې زو او ډیر زیات لکه مطلب هغه مومنټ مونږ انجوای کوو شاعری کې یا شاعری د خوخه شاعری خو نه کوم خوخه دې دا خوخه مې دا خو داسې چې تاسو شعر شاعری نه راځي چې تکړه مینه نه داسې محفل نه کوشش خو به دې کړې نو بس داسې ماحول نه دې پروواید شوی چې نور صاحب کملګری دوستان دی وی په بهر نور ملکونو کې سلامونه دعاګانې او ته وړاندې کې نو بس مرګری خدا سره ډیر شته زمونږ د فیلډ مشته د علاقې مشته او ما خلک پیژنیم ټول تر زړه د کومې نه دوا سلامونه وایو په کم کم ملکی نومونه ویلې نو زما خو مرګری شته یورپ کې مشته سعودي عرب کې مشته دوبۍ کې مشته رشتہ دار هم دی مرګریم دی سویډن کې مشته مرګری لہذا ټول ته خپل زړه د کومې نه دوا سلامونه وایو یو دوه درې نمونه پکې وای داسې چې تا ته ډېر زیات نږدې نږدې خو ټول ملګري دوستان سړی ته ډېر زیات خواږی نو سعودي عرب کې خو بیسیکلی زما د فیملی ډېر زیات کسان دي زما ترګان دي تر زامن دي دغه شانتي ایاز دی پکې اسف بای دی شاهد بای دی او د دین علاوه هم نور ملګری دي فدا بای ته سپیشلی سلامونه وایو د پاکستان نه علاوه چرته بهر تلې بل ملک نه داسې مقنه ملاو شو او چې ملاو شو نو ځای کې نه نه بیا پټو ور باندې نا بیا نه ځای کو خامخا به زار سړی خواهش کیږي چې نوی څه وویني او نوی څه انجوائے کی نوی څه زده کړي لکه چې زندگی یو پیرا ملاویږي خلیل په زړه دې سارمان شته نو پړم د ارمان دې چې خدای پاک زموږ د عمل کرا چوت کی په خپل خپل باندې ودري او نن سبا چې موږ ته کم فاینانشل کرایسس دینو چې دعا وکاو او خپل کوشش په موږ هم کوو چې خدای پاک زموږ د عمل په خپل ودري بس دا زموږ د پاره ډیر غټ ارمان ډیر زیاته مهرباني خلیل مننه یا قربان یا جانان یا قربان د یا قربان پروگرام ډیرو زیاتو ګرانو کتونکو ګران مسافرو چې د خیبر پختونخوا نه زما بهر یې
او زما د خو غوتن پاکستان نډیر بهر یې زما په خو غوتن پاکستان ډیر زیات مینو پروگرام یا قربان تاسو د چک دره په میله کې وکړو او د ملګرو مشرانو کشرانو همزولو ما شومانو سره خبري اترې هم وکړي امید دې دا پروگرام تاسو ډیر زیات خوشوي وي تر بل هفته به تاسو په درانه خدمت کې د قربان پروگرام سره بیا په بل ځای کې حاضرېږم تر هغه وخت پورې ما د خپل سینیئر کیمرامین سره راکړي اجازه چرته چې اوسئ خوشحاله او آباد اوسئ د الله پامان پاکستان زنده باد زلن ټی وی پاینده باد د الله پامان